بسم الله الرحمن الرحیم د یو CBC ریپورټ نه یعنی کمپلیټ بلډ کاونټ نه موږ ډېرې بیماریانو معلومولی شو چې پای کې اکیوټ انفیکشن، کرونیک انفیکشن دی یعنی مخکینی او اوسنی انفیکشن، آیرن ډیفیسینسي انیمیا چې د آیرن د وجې کومه وینه کمیږي د هغې د وجې، او میګالوبلاستیک انیمیا چې هغه د ویټامین B12 او د ویټامین B9 د کمۍ د وجې کېږي، تلسیمیا او ډینګي بیماری چې پای کې پلیټلیټ کمیږي، WBC هم کمیږي. یعنې ډېرې بیمارۍ موږ د یو CBC ریپورټ نه معلومولی شو. خو په شرط د دې چې CBC ریپورټ د یو سټینډرډ لیبارټرۍ نه وشي، یو ښه لیبارټرۍ نه وشي او ریزلټ ریپورټ یې صحیح وي. ولې چې په پیرامیټر کې چېرته فرق وي لږ ډېر، نو زموږ هغه کم ډایګنوز چې دی هغه چینج کېدی شي د هغې سره. په CBC ریپورټ کې ما په څو WBC او په نیټروفیل باندې خبره کړې وه او سټیپ بای سټیپ به دغه شیان وایو او CBC ریپورټ چې دی هغه به مکمل انشاءالله ختموو. نن به وایو چې آیرن ډیفیسینسي انیمیا او میګالوبلاستیک انیمیا دا به موږ ته د CBC په ریپورټ کې څنګه پته لګي چې دغه مریض ته میګالوبلاستیک انیمیا دی که آیرن ډیفیسینسي انیمیا ده. نن به دا ډسکس کوو. د CBC په ریپورټ کې به تاسو یو ټول نه مخکې HB وګورئ چې هغې ته هیموګلوبین وایي. HB که چېرته HB کم وي، هیموګلوبین کم وي، نو بیا به تاسو وګورئ MCV مین کارپسکولر والیوم، د دې سره به بیا دا وګورئ. که چېرته MCV د 80 FL نه کم وي، 80 FL نه کم وي، نو دا به دې ته وایي مایکرو سایټک. مایکرو وایي وړوکي ته او سایټک وایي خولې یا سیلز ته. یعنې په دې کې د RBC سایز چې دی، RBC سایز چې ورته ریډ بلډ سیلز وایي، هغه پکې وړوکی کېږي، سایز پکې د دې وړوکی کېږي او دا زیات تر دې وجې چې هغه د آیرن ډیفیسینسي انیمیا سره کېږي. آیرن ډیفیسینسي انیمیا د دې د وجې زیاتتر مایکروسایټک انیمیا راځي. او که د دې سره موږ RDW هم چک کړو په CBC ریپورټ کې، RDW نو زموږ خبر به کنفرم شي، یقیني به شي چې دا واقعي د آیرن ډیفیسینسي انیمیا د وجې شوی دی. RDW چې دې ته وایي ریډ سیل ډسټریبیوشن ویډ. چې دا که چېرته دا زیات وي، نو که چېرته دا زیات وي د سیل ډسټریبیوشن، نو دا خبر زموږ سره یقیني شوه، کنفرم شوه چې دا آیرن ډیفیسینسي انیمیا دی. په دې کې بیا به شک نه وي. او که چېرته د MCV چې دی زموږ سره د 100 FL نه زیات وي، د 100 FL نه زیات وي، نو په دې کې د RBC سایز چې دی هغه غټېږي چې هغې ته وایي میکرو سایټک.
میکروسایټیک هلته مایکرو وړوکی و دلته میکرو دا غټ دی یعنې دې سایز چې دی هغه غټېږي او دا زیاتر کېږي د ویټامین B12 او پلس د ویټامین B9 د کمي د وجې چې دا کله کم شي دا دواړه او دې ته وایي میګالو بلاستیک انیمیا میګالو بلاستیک انیمیا هغه آیرن ډیفیسینسي انیمیا و چې په هغې کې د RBC سایز وړوکی کېږي مایکروسایټیک ورته وایي او دا میګالو بلاستیک انیمیا دی چې په دې کې دې ته وایي میکروسایټ یعنې د RBC سایز چې دی هغه غټېږي په دې کې نو په دغې دا دواړه چې د CBC ریپورټ نه مو معلوم کړلو او دغه شان نور ډېرې بیماریانې دي چې هغه صرف د یو CBC ریپورټ نه مونږه معلومولی شو